Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Program the Pekhawar Ghag Sarazim Stas Kurba Muhammad Irshad. Program Kitasta Harkale Wayu. Gran Katungu program the Pekhawar Ghag Kimunga Mukhtalifu Alakota Mukhtalifu Bazarun Tazu. Alta the Halko Chikam Masaili Paribani Daga Halko Awas Chikam Nuaga Hukami Balata the Rasolo Koshishko. په دغه سلسله کې نن موږ راغلی یو صدر بازار ته دلته هم کومو کتل د بجلی د تارونو دغه شانې د پارکینګ تجاوزات او نور یو شمیر مسایل چې کوم دي نو هغه په نظر راځي په دې اړه به موږ د دې بازار چې کوم دکانداران دي عام خلک دلته راځي دا غي سربا خبرې اترې کوو چې دغه مسایل په اړه باندې هغه چې کوم حکام دي هغه سره خبري اترې شوې دي او د دې د حل لپاره دغه حکام چې کوم دي نو هغه صحیح اقدامات کوي نزو او نوري خبري د دکاندارانو او د خلکو سره کوي ګران کتونکو راغلو کالاباړی بازار ته دلته د بازار صدر سره موجود دی دا غي سره خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له صاحب خیر بالکل الحمدلله دا راته لګوي تاسو اول خپل تعارف کوم مناسب غنی وبکې بیا ورته وای دلته چې کوم مسایل غټ غټ مسایل پاکي د منګو ورې دلته ترقیاتی کارونو یو مسله دلته راغلی دا په دغه اړه باندې تاسو وای زما نام ظفر حمید مینا دی سینئر نائب صدر ما خپل یونینز او د کلباړي صدر ما او د ترخه دي کومه شي کوم دی یادې کنه سمنه شوه کارونو خوشي وي دي خو دې ټوټل پورا کړي دي سره خپل پیسو لپاره خپل کمیشن لپاره چې کم یو کار څنګه غختل غواړي هغه شان د کار نشته 100 سال کم یو زوړ نالي وي هغه صفا کې دو ای کله صفا تنظیمو دی اوس بار جنگلي لګولې 25 فټ باندې کړي دي او جنگلي لګولې اوس دا کې څه फायदा نشته هیڅ फायदा نشته نه پکې صفایي شته نو تاسو وایئ چې کله دا د نکاسي دلته کم صورت حال لږ باران وشي نو بیا او نکاسي او بچ کم دي نو هغه په وخت باندې زی د دې زین وزي کنه دا شاندل د بیا ولاړی وی ډنډونه ولاړ او هو دا ناله هدي او وو باز زونه کې ولاړی او باز زونه کې ولاړ نه خدای شي صفای سي تنظیم نشته څنګه جمعونه دا ټیکسونه علي او دا بیل تارونه ګوري محمد خکاری او ټو جوړن دي صحیح دا ګوران دی او نالي وګوري هغه ګوري ټول پکې سمېل سمېل دی پکې صفای مفای تنظیم نشته ټیکسو ډیره مننه تاسو خبرو کې ټیکسونو موږ سره یو بل مشرهم د دی ولاړ لږ نیم ته پوس کو السلام علیکم وعلیکم السلام درد لګوي جی جی د مشر خبرو کې ټیکسونو په والي سره تاسو په دې لګ لګ ډیټیل خبرو کې سومره ټیکسونو تاسو نه غستل کی په دا باندې تاسو بیا دا غي سره خبرې تری شوې دي بسم الله الرحمن الرحیم پہله خوځه د مشرق ټي وي شکریا کوم چې موږ له ټایم راکو مجیب رحمان چیرمن تاجر اتحاد پشاور کینٹ اور صدر تاجر اتحاد خیبر پختونخوا چونکہ دلتا چکم ٹیکسون نن پنجلس دولس لس کال مخیو د یو نا ہنڈریڈ نا 500% زیاد کری دی مونگ احتجاجونه کری دی خدا شہر نا پرسان دی و رول والا نشتا بیا دو یو فارمولا جوڑا کا پا فٹوارے حساب سرا آگا فٹوارے حساب سرا مونگا دوی سره کېناستو بیا موږ خپل سجیشن ورکړو موږ نه سجیشن وغوښتو خو ننه پورې په هغې عمل نه دی شوی لکه زه تا ته داسې دوکانونه خولی شم چې د هغه دوکان دومره کرای نه سومره چې په هغې باندې ټیکس راځي بله یو خبره دویمه خبره دا ده چې ټیکس کم نظام دی د دې ګراوند فلور د فرسټ فلور سیکنډ فلور د دې ټول ټیکسونه په یو ترتیب کې دي د دې د رجسټری او د این او سی دا په یو ترتیب کې دي موږ وایو چې د 1947 نه پس چې کله د پیپل پارټۍ په ګورنمنټ کې 18 ترمیم پیش شو نو مونږ خدا وایو چې اختیارات صوبو ته منتقل شول چې کله اختیارات صوبو ته منتقل شول پکار دارا چې زمونږ د ټیکس نظام دې هم صوبې ته منتقل شي ته وایي چې د ایم این ای ټیکس با ایم این ای پیسې کفنډ اب نه لګي د ایم پی ای پیسې به نه لګي دا به ځان له پخپله پیدا کوي مونږ امن پسند خلک یو مونږ دا غواړو چې مونږ ټیکس ورکولو ته تیار یو خو څوک دا وایي چې ټیکس نه مونږ ټیکس ورکولو ته تیار یو خو څنګه چې د دې په دې ملک کې نور قانون دی په دې ملک کې دوه قانونونه نه چلیږي مونږ دا وایو چې مونږ سره د کینی او زمونږ د ټیکس نظام د چې ګوره جی زه جیداد واخلم بیا جیداد لا 57 لاکھ روپے فی مله حکومت ته لیز ورکوم چې دا ماته ته کمرشل کا د دې 60 لاکھ روپے فی مله د رجسٹری قیمت دی چې ته به 6 لاکھ روپے فی مله رجسٹری کې په نور ځایونو کې یونیورسيټي روډ شو د خار مختلف نور ځایونو شو الته ټیکس نظام دی او دلته ټیکس نظام دی په خار کې
د ټولو نه په یونیورسٹی روډ کې د ټولو نه ګران ریټ چې دی 11 او 12 روپے فټ دی او دلتا 700-800 روپے فټ دی دا فرق دی دا د یونیورسٹی دا فټواره چې کم ټیکس لګی دی تا 600 روپے فټ دی په صدر روډ باندې لګولې 400 روپے فټ چې کم ځکه ولاړې دلته لګولې او په خار کې دا چې دی دا په 10 روپے 11 روپے 8 روپے 9 روپے دا بیا د هغه علاقو په وایز باندې مونږ دا وایو چې دا هغه په ډبل وانا والا ٹیکس وہ داغی پچاس گنے نا ہزار گنہ زیادتی یو خبر بلا خبر دارا چہ دا خار کی سخانے جی دا 22 لاکھ روپے ریٹ رجسٹرے زما 60 لاکھ روپے ریٹ بیا جتا تا نجدی لے نظم دی خپل سر تر آدم گلبرگ کی پاٹلے لگے دلے را آگا سیٹ 11 لاکھ روپے مل رہا دیکھو تا 60 لاکھ روپے مل رہا جیسے دم دا 11 لاکھ روپے مل پہ حساب سے دلتا ٹیکس ور کوم 60 لاکھ روپے سرا بیا 60 لاکھ روپے رجسٹری کوم نمونگ حکومت توایو چی مونگ ددی زی خلق یو مونگ دلتا گورا ہلے جلے شروع دی بازار دے نن بی آر ٹی خودی ہوئی بی آر ٹی جب پما لاڑا تیرا شوا کاروبار جمع تباہ شو ماں تک صدر دوئی سو کی تقسیم شو سنے دی مجھے روڈ تاب زبودم آگا روڈ چکم دی اگے مانے ٹول خار ارے خیبر روڈ بسنا دا خیبر روڈ سوزکی ویگنے دا ٹول را روان دی آ تقسیم شو پدری سو کی یو پی آر ٹی کی شو یو بل اٹھا ماں ٹریفک نظام در ہم بر ہم شو بیا دی سر جموں کاروبار تباہ برباد شو یونیورسٹی روڈ اور جموں خار کم جے کہ آ تقسیم شو پدری سو کی تب 3 کلومیٹر رات آوے گی 2 کلومیٹر رات آوے گی آگا سے ٹوڑ ہم نشے موڑے دی بولے جنگلی ہو لگی دی بی آر ٹی اسٹیشن ہی دی مونگ نشو نو مونگ حکومت نے کہو چی بی آر ٹی دا وجہ مونگ دا حالات اور 1947 نہ دا ملک حالت جنگ کے را روان دے افغانستان دا وار دا وجہ مونگ پہ امن کی نہیں ناس مونگ دماکیو شو مونگ دا وایو چې مونگ تا دے پس ٹیکسونو کی سہولت رکھیو سنگا چی دلتا سیاسی لیبرٹی دا چی کم سڑی راضی ہوگی تو حکومت بدلی گی اور ابتدا دے جے نکی گی کو ایم ایم اے جوڑا شوی دا امدل تے گٹھ لے دا کو نیشنل پارٹی حکومت گٹھ لے امدل تے گٹھ لے دے خود نن دغه دا پی ٹی آئی دا امدل دے دے پیداوار دے ولی پختون دے مونگ دا وایو چی مونگ نا دے لیبرٹی نہ جوڑی مونگ لے دا نور ملک دا نور صوبو پر رنگے سہولت راکی آگ رنگے سہولت نشتا سنگا چی مونگ تا سہولت پکار دے سنگا ٹیکسونا چی مونگ نگواڑو نو مونگ حکومت تا دا اپیل کو دے قوم سر دا نرمے اور دے قوم سر دا رحم دلے اوکے ولی چی مونگ حقیقت دا دے دا 47 سالنا دا مونگ دا افغان وار پا وجہ باندے آئی ڈی پیس پا وجہ باندے برباد شو مونگ وایو چی مونگ تا دے پا ٹیکسونا کی مکمل سہولت راکی یو بل مرګر السلام علیکم جی زمانو سید فہیم شاہ دے او دے فوڈ سٹریٹ صدر ما فوڈ سٹریٹ سے مسائل دی دا فوڈ سٹریٹ جوړ شوی کله دے کم وخت کی کولاوی سے مسائل دی دا فوڈ سٹریٹ تقریبا یو نیم کال مخ کی جوړ شوی دے او دا دی د شپې ټایم کی اور ٹائم ور کړي چې دا به د شپې ما خام مون پس کولاوی گی او لس بجو پورې بئی خو چونکہ اس دا سے کار دے چھے سٹالون اٹول بارہ 13 دی اور دکانوں مخت ولاڈ دی اور سہر نہ ولاڈی اگے نہ زمون دکانداران تا ڈیر مساحل دی یو کوئی فرنٹ دغه شو بل دی سره د کې ناشته زې نشته دی یو سلو بینځ کرسی اخې دی اغه د پاره دکانونو چې کم دا ټول بازار د خوراک دی نو اغه دا غي بار یو ټیبلم نه پری دی ورتا دا مسائل به ډیر دا دی او څه فائدې شته نه گیٹونه راته بند کی ما خام نه نو خلق راضی نہ پارکنگ تا سر عدل تبیا وینا اور چھ پارکنگ کم جی کہ پارکنگ چوک فارے دا پار زنگ دا پارکنگ جوڑ دے چھ اس پر کی پارکنگ ادھر نو ٹولے پکے ددی ریڈیم والا اڑی دی نو خلق کو پکے دا گرزے تیرے دو مسائل اگر ڈیر مسئلے دی او آغا سے سسٹم چھ کم دا فوڈ سٹریٹ وہ او کم ازاڑا دا خوراک دا ٹول بازار دکان نو دیل اس قسم ریلیف نشت دے صرف دا اگر ریڈی دی باغے گول گپی او برگر او دا اگر پہ خرسی کی نور پکے اس سشتا نا کرایا نے کھڑی ری دی ٹول د کرئی دکانوں دی خل کو سرا دی رہا تھا 15 روپے یو ریڑا او درولا نو آگ 24 گھنٹے ولاڈ دی اگے سرا زمون ٹول کاروبار متاثر دے دی فوڈ سٹریٹ مطلب داغ علاقہ فوڈ سٹریٹ آلریڈی ٹول دا خوراک دکانوں دی پدے کہ دبل سے کاروبار نشتہ دے دی چې کم چوک فارا زمون پارکنگ دے آگے فوڈ سٹریٹ دا پارا کڑے اے کہ میڈیسن والا دی اے کہ سیرو والا دی اے کہ رنگون والا دی اے کہ دا فوڈ سستے ہی نہ یو دو دکان دی پکے ٹوٹل باقی ٹولی ددی ریڑے ولاڑی نو ددی ریڑو وجہ نہ زمگا فوڈ سٹریٹ نہ چلی مطلب اٹھا خوراک سمر دکان ٹول پزے وزے ولاڑ دی فوڈ سٹریٹ مطلب خدا التراش فیملی سے رکھا با عزت کی نہیں دل تو پدرے ٹیبل باندھے پدرے کرسو باندھے بس کی گی یو ریڑے ادھر لے دا دا کوئی سم آگا اتوار بازار پشان مارکیٹ تے جوڑ کرے دے فوڈ سٹریٹ کھونے دے لاک ڈاؤن کی سمرا اثر شوے دے سمرا متاثر شوے لاک ڈاؤن وجہ نہ بالکل کاروبار متاثر شو بندو ټول د کاروبارونو بندې هر سړی د کور روړې ډېر دکانونه پکې دا دی خالی شو ولې چې مهنګۍ دا دومره شوه
حد نه زیاته مهنګای شو پوه شو مهنګای خړی را شو چې کم شی به 50 روپے اوس په 100-150 تر رسیدو خلکو کې قوت خرید شته نه خوراک کولې نشي نو آلریډی دا لاس دی بلې ورته بیریلو لګی هغې وجن هر څه بند شو نو دا پرابلم پکې شته موږ حکومت نه دا مطالبه ده چې مهرباني دې وکړي موږ له دې په ټیکسونو کې چھوٹ راکړي او څه مودې پورې دی دا بازارونه دې موږ ته کلاو کړي چې دا خلک زی راځي پروگرام کې راځه دا وخ د فیډریشن چې کوم دی د صدر ټریډ الاینس داغي مشر غلام بلال جاوید هم ملاله داغي نن تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے یہ بتائیے گا یہاں پر جو ہم تاجروں سے ہماری بات چیت ہوئی ان کے بہت سارے مسائل ہیں تو اس ان مسائل کے حوالے سے انتظامیہ کے ساتھ آپ لوگوں کا کوئی رابطہ ہے اور وہ ان کے مسائل کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں ایسا ہے کہ ہماری فیڈریشن کا شروع دن سے ایک ہی طریقہ کار رہا ہے اور وہ یہ رہا ہے کہ ہم نے ہمیشہ ٹیبل ٹاک کو ترجیح دی ہے اور ہم نے ہمیشہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر مسائل حل کیے ہیں اس کی پاسٹ میں جس طریقے سے لاک ڈاؤن ہوا اور لاک ڈاؤن میں ہم لوگوں نے جس طریقے سے عوام کے جو مسائل تھے تاجروں کے خاص طور پہ جو مسائل تھے ہم نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود جان صاحب کو رابطہ کیا اور ہماری تنظیم کو انہوں نے بلایا اور ہم نے تمام تاجر جتنی تاجر تنظیموں کے جو صدور تھے ان سب کو ادھر لے کر گئے اور الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے ہم نے وہاں پر معاملات حل کیے اس کے علاوہ جو بھی ہمارے مسائل ہیں ہماری تنظیم نے ہمیشہ ٹیبل ٹاک کو ترجیح دے کر ابھی کمشنر پشاور ڈپٹی کمشنر پشاور ان کے ساتھ بیٹھ کر مسائل حل کیے اور الحمدللہ ہر پلیٹ فارم پر ہمیں کامیابی ملی ہے تاجروں کے مسائل میں آئندہ بھی ہر جتنے بھی افسران بالا ہیں جو ڈپٹی کمشنر جو کیونکہ ہر 6 مہینے بعد بدلتے رہتے ہیں میری ان سے بھی گزارش ہے کہ تاجروں کے ساتھ بیٹھ کر مسائل حل کریں میں نے مشرق ٹی وی کے پروگرام پہ سب سے پہلے جب لاک ڈاؤن ہوا تو میں نے اس میں اپنے انٹرویو میں بھی یہی کہا عمران خان صاحب سے بھی گزارش کی کہ تاجروں کو آن بورڈ کیا جائے یہ جو تاجر تنظیمیں ہیں اور سرحد چیمبر ہے ان کو بلا کر بٹھا کر ان کے مسائل کا حل نکالا جائے اچھا ہم نے جب تاجروں سے بات کی تو ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ٹیکسز جو ہے یہاں پر ٹیکسز دیگر شہر کی دیگر جو علاقے ہیں وہ مطلب 500 گنا زیادہ ٹیکسز یہاں لگی ہے تو ان ٹیکسز کو کم کرنے کے لیے آپ لوگ نے اس کے ساتھ کوئی رابطہ کیا اور اس کا حل کیا ہے بالکل ہم نے ڈپٹی کمشنر پشاور اور کمشنر پشاور سے ہم نے یہ مطالبہ بھی کیا ہے اور ہم نے ان کے ساتھ 2-3 میٹنگز بھی کی ہیں اس وقت ہماری علی امین گورنر پور صاحب کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی تھی اور ہماری بات چیت چل رہی ہے اور بہت امید ہے کہ انشاءاللہ جس طرح وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کچھ دن پہلے 5 کروڑ روپے گرانٹ کا اعلان کیا ہے اس طرح انشاءاللہ ہمیں ادھر بھی امید ہے کہ ٹیکسز کے معاملات بھی ہمارے ٹیبل پہ حل ہو جائیں گے بہت شکریہ جی السلام علیکم وعلیکم السلام درد لگوئے جی دل تاسو د تاجرانو چې کوم تنظیمونه دي مختلف داغي سره زمون خبرې اترې وشوي مسائل څه دي چې دا او داغي د حل لپاره تاسو د انتظامی سره خبرې اترې کړې دي نه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم امین حسین بابر مونږ خو انتظامی سره وقتاً فوقتاً خبرې کوو او مطلب دا مسائل هم زیات دي خو انتظامی هم کار کوي بس نور خو داسې خاص خبره نه ده مطلب دا دی چې مسائل زیات دي دلته پارکینګ مسله ده پکار دا دی چې دی مونږ سره وعده شوی وی چې مونږ به تاسو ته 2 پارکینګ پلازاز جوړو پکار دا دی چې هغه پلازې جوړې کی چې دا ټریفک فلو چې کم دی دا برابر شي ٹھیک شي او نور چې کم مسائل دي نو هغه خو د چاپړي فروشانو مسائل دي نور مسئلې دي چې دا څومره رش کمی فلو کمی نو خلک به زیات راځي نو مونږ خو دا سوچو چې بیاټي د وجه نه دا شی کمیږي خو ان شاء الله کمیږي هم لګیا دی خو دومره خاص فرق نه دی راغلی مونږ وکتل لاک ډاؤن نه ډېر کاروبارونه چې کوم متاثره شوي وو اوس هغه دوباره هغه کاروباري سرګرمیانې چې کوم دي هغه په قلار قلار دوباره روانې دي بحال کیږي خو دغه بیا یو سړی صدر ته راځي هغه خپل شاپنګ کوي هغه سره به ماشومان وسره نو هغه د ګاډۍ هغه ودرولو هغه ته یو ډېر لویه مسله ده په دې مسلې د حل لپاره تاسو څه ګڼئ چې په څومره وخت کې تاسو وایئ چې موږ سره وعدې هم شوي دي نو هغې په دغه وعدو باندې اوسه پورې سامل درآمد نه دی شوی چې پارکینګ پلازا ستاسو خبره وکړه ګورئ داسې کار دی چې دی کې خو وقتاً فوقتاً موږ دی ته میټینګونه هم دی سره شوي دي او ما په خپله باندې اپلیکیشنز هم ورکړي دي لیکلې چې بای دا پارکینګ پلازا چې کم دي نو دا زمونږ د وخت ډیر اهم ضرورت دی او دای مونږ سره 2 پارکینګ پلازا چې کم دي نو وعدم کړی و چې یو دا شفی مارکیټ سره او یو دا اسٹیټ بینک سره خو هغه هم پته نه لګي بس فایلونو کتابونو نظر ته لاړل نو اوس عملی کار پلان نه دی شوی تاسو دوه خبره وکړه که دغه شان 2-3 پارکینګ پلازا پرې صدر کې جوړ شي نو دغه د ټریفک دغه مسایل چې کم دي بیا د پارکینګ مسایل څومره حد پورې حل کیدی
دا خو چې کم دی نو دا خو زه تاسو ته که داسې ویم چې دا 90-95% پورې دا حل کېدی شي نو زه به غلط ځکه نه ویم چې دا خو چې کم روډ باندې دا ګاډي ولاړ دي نو دې کې خو دا داسې دي ګاډي دي چې دا د دوکاندارانو خپل ګاډي دي او هغوی سهار راشي او دلته پارک او ماښام ځي نو بیا گاگ ته د ګاډیو درولو ځای به کم ځای کې ملاویږي نو دې د وجې نه دا روډ هم بلاک شي او دوه دوه درې درې لائنونه د پارکینګ جوړ شي نو چې دوه دوه درې درې لائنونه د پارکینګ جوړ شو نو بیا په دې کې ټرافیک فلو به څنګه وچلیږي. یو بل مرګر سره مولا لري راغین ته پوس کو السلام علیکم. السلام علیکم سنگه جی. خی بالکل درد لګو ایدل ته مسائل خو مونږ کتل مشران نور هم خبري وکړي د بجلی څه صورت حال لري بجلی چې کم تارونو ای داغي څه صورت حال لري بھائی جان داسې مسله ده دلته د بجلی دای صورت حال لري چې هر وخت تارونو مسلې ټینشن ني د بجلی بالکل وینا او بل ماشاءالله دا سي راځي کنه چې داغه مسره جواز نشته خټېډ ویل نه راځي درې درې کمرشل کاتی دي او لاجی دي او چې وابړې ولا راشي تارونه دي سوزکی دي کلا لاند ټول جوړن دري پزمکا چې ورته اور شو پوه شو آله برازي چې 2-3 روپے ورکو نو موږ برازي اترونه کولاوي سیټ کوي به بیا هم ټول لا جوړن دي تاسو مخامخه غشتې شي دي واخلي ایک شنو ګوري خپل به تاسو اندازو شي دي خبره سو آی سم مطالبه کوي چې کوم د حکام دي وابډا والا دي یغې نه سوخت نه کوي مهرباني دي دا کې 1947 نه کوم تارو لګیلو ما غزاړه تارونه دي او ما غ جنجال دي چې دا مسلې متل حل شي پوه شو د بجلی مسله حل شي بجلی ني بلونه پوره وي او بجلی ني وي او نه کېبل لا واچولې شي صحیح ده جی بالکل دوی وی چې نوی کیبل دراته واچول شي د بجلی چې کم دی نو هم مسله ده وی چې بلونه چې کم دی نو هغه خو راضی هغه موږ جمع کوو هم خو بجلی چې کم دی نو هغه نه بل طرف ته چې کم تارونه دي نو هغه په هر ځای کې ځوړند دي جاخی دي دا غی له وجه نه هم مشکلات دي ګران کوتونکو پروگرام کې به دا شانې د خلکو سره د خبرو اترو سلسله روانه وي خو موږ سره ټیم دی د وړې شانتي دمي د مخلو واپس راځو موږ سره اوسې د مینا پاس یو ځل بیا تاسو پروګرام کې هر کله وایو صدر بازار کې موجود یو چې کوم تاجرانو مسایل دي د حالت چې کوم نور د پارکینګ د غشاني د تجاوزات او د بجلی تارونه د غشاني یو شمیر مسایل چې کوم دي نو هغه مخې ته راغلل خلکو به خبرې وکړي دا مونږه پار باب روډ کې موجود یو د بازار چیرمن مونږ سره موجود دی دا غي سره به خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام جناب ډیر مننه جدار ته لګوای دلته چې کوم منګه د پارکینګ او داشان موټر سایکلو دغه وخت نه هم زی په زی قائم شوی دی دغه تاسو ته سم مسایل دي او په دغه اړه باندې تاسو چې کوم چارواکي دغه سره خبرې ترې شوی دي چې دغه مسلې د حل لپاره اغي سو کې اوس چا څه کړی دی کنه اوس هم چې د پارکینګ زی په زی الټا سیده پارکینګ ولاړ دی دا ډیر خراب شو دی او موټر سایکل دونه مسلې دي کې موټر سایکل نن سبا هر یو فوټ پات باندې موټر سایکل ولاړ دي نو کوم سم دې ته پکار دا دي کې دې باندې چې په هو کې نو دا مسائل دي بس د تختو جماعت د تختو جماعت سره دا ټول موټر سایکلونه جماعت لارم بند شوی دي ټول دکانونه لارونه بند شوی دي دلته تاسو وګوره بار تاسو لاړ شي وګوره فوټ پات ټول بند دي موټر سایکلونه ولاړ دي ګاړې ځې په مطلب حالت پارکینګ باندې هټوله دي نو دا سیس نو یو کس دا غره شي بازار ته عدالت هغه خپل سودا کوي دا سره فیملی مو سره دا سره خپل گاډي نو هغه بیا چرته پارک کوي دا سره دی لپاره گزټډ پارکینګ شته چې مقرر شوی صدر کې دلتا دوادری پارکینګ جوړ شوی دی التا ودرو یا دا سه کوي کې جی مطلب غلط پارکینګ نه دا گاډي دلتا فوټ پاث باندې سیده ولاړ دی شاته بیا هغه نو یو دو دو غنټه بیا فلک ولاړی کې جی ها انتظار باندې کې دا گاډي لری شي کې مونږه گاډي وباسو نو دې باندې پولیس هم دونه تاون نه کوي مونږه هته وایو کې جی د فراشي یا هتا لفټر تک جی دا لګ لره کوي دا سه مسله ده نو دا سیس ته مونږه وکتل بازارونو کې چې بکم نور کله کم رش و هغه شانتي په نظر نه راځي د کورونا چې کم لا
لاکډاون تیر شو پای کې د استاسو کاروبارونه چې کوم دي بیا خاص کرم کو وراله صدر خبرو کو څومره متاثر شوی دي سر ډیر متاثر شوی دي خاص کر کې لاکډاون نه پاس دې دا کاروبار زیرو باندې لاړو نو اوس لګا هوشي د شادي حال باندې شادي حال کولوشي میریج حال نو هغه د پوجه دا بیا کاروبار لګو چتی دا نور سیزنل باندې هغه باندې لا ګورنمنت په کار دے کې دې باندې ہورو کی نو دا مسائل دی دے دے پا وجہ دا کاروبار چلی گی دا مطلب دے زمونگا کاروبار انہوں دا سے دی کے دا وعدہ سر ریلیٹڈ ہی دا سے نو آہا بیا او دونه جو کم پخوانه با کم اهتمام کی دو شادی حالونو وټول اغه د وژن لکه مطلب تاسو د کاروبار دغه سره تړلې په بالکل نه جی شادی وعده نه کیږي نه نن سبا چې دا چرته کی لوگ خلکو کورونا وړا وړا دي دونه هو پر کنه د کولې شي بار چې ده هر دونه گراوند دي ته نشته کې بار سره هو کی نو دا ټول شادی حال نن سبا دونه شادی حال کلو شي دغه پرش کلو شي د کیره فنکشن سره دي ته وکی زما نوم فیض اللہ خان صراف تھے ز دے بازار پریزیڈنٹ نے او دل تا خود دے گاڑو ڈیر گٹ پرابلم جوڑ دے چ دا ٹائم خود عمر لشتا او ہاری او پی صادر بیلے چولی او چ دس مازی گھر کے دس اورا شینو دا پارکنگ ڈبل دے پارکنگ ڈبل چ مازی گھر کے بل موٹر سائیکل تقریبا دا سینکڑوں پہ حساب ولاڑ دی کہ زمون کسٹمر راضی اغلا پارا زے لشتا دا گاڑی او حکومت پہ بالکل ادے دے چه دنه مونږه ټرافیک والا تم سوزه لویلی تاړه کې مونږه خو په بند نه پوي کو چې سو وجه دا صدر کې ډیر زونه دي پارکینګ پلازه دي جوړه شي دکاندار خو مجبورا نو درې دکاندار به اوس لري کی جی خو چې دلته بیا د شفی مارکیټ گاڑی د ګور بازار گاڑی نور را شودري کی اورا ته ټوله ټوله ورځ ولاړی نو هغه په وجه دکاندار مجبورا نو درولې غنی تاسو ګورې چې چدا دے اوس پکی گاڑی منځلې کیږي او ټول به صادره مچولی دین یو عجیب حال روان دی بازار نه دی مطلب زمون خډر ګران بازار دی د ګول نو دلته خو چې اکثریت خلک راضی نو ګاډی کې راضی مطلب مجبوری دا غي چې سونه ور سره روپی نو دلته غي ته پارکینګ ځای نه ملایويږي نو بازار ریټ په وجه سونه په کاروبار ډیر فرق راغلی دی خلکو قوت برداشت ډیر کم شو کنه قوت خرید کم شو د خلکو او وخت سره بس رزق دې ملاوی کی خوا خوان دې لښته چې کم پکار دې سبا کی چابړی لګی دې لی دې بازار کې یعنی تاسو دې تواړو ته داسې توجه شي او داسې تاسو دا کیمرې او سره وګوري چې بازار کې به تاسو خپل ټولر څخکار شي منګا موجود یو د سرو یو دکان دی په صدر کې مخکې هم د یو مشر سره خبرې شو دا غو هم دغه وینا و چې کوم لاکډاون تیر شو دا غیره وجنه شادي حالونه بندي ودونه چې کوم دی شانتي نه کی مخکې چې به څنګه کېدل نو دا غیره وجنه دا کاروبارونه دا غي هم ډیر متاثر شوی دی نو لګ د سرو پاړه هم د دین لګ ته پوسنه کو چې دغه شوبه کې سومره په دې باندې اثر شوی السلام علیکم وعلیکم السلام درد لګوي دا ودونه چې کوم دینو هغه به مخکې کېدل د خپل خپل موسمي دا ځل چې کومو پرې کې کورونا راغی لاکډاون پکې راغل دکانونه بنو سومره سازه کار متاثر شو جی بسم الله الرحمن الرحیم زمانوم ډاکټر شکیل دی او زمونږ چې کم دي زرګرې سره د پلار د نکنه را رواني هم زرګران را رواني کله چې لاکډاون رالو نو د لاکډاون نو مخکې زمونږ سونه ریټ ډیر زیات کمو خو یو هم لاکډاون ډیر زیات خراب کړو ځکه چې دلته چې سونه دکانونه دي ډیر های کرایې نه دي نو یو خو هغه کرایې نه موږ د خپل جیب نه ډکی کې س هغه درې میاشتې نقصانات هم ومنتل اوس دویم نقصان دا دی چې ګولډ اوس یو سو ورځې مخکې 1,30,000 ته رسېدلی و اوس 1,15 کې دی خو اوس هم د خلکو د قوت خرید نه دی ځکه چې نشي اغستې زمونږ کاروبار دی سره ډیر زیات متاثره شو او ډیر زیات خراب شو ځکه چې مخکې ډیر جینکې هم په کم ریټ کې چا ودونه نشو کولی ځکه چې ډیرې جینکې د هغې نه پاتې دي اوس خو دونه ګران شو چې اوس خو ډیر مشکل ده زموږ کاروبار وسه ډیر زیات
متاثر شوی دی مطلب د کم زینه د تاسو راضی د کم زینه دا غی چې مخ کم درتګ د دلته دروړلو د کم ګول چی وی د هغه ترانسپورټیشن پا چارجز کی وغیرہ کی باقی صحیح اضافه شوی د بیا چې کم د لاک ډاون د دوران به تاسو مطلب د دې د چې کم دا به کې دو راتلل بنور کنه همدا شان درې مې شو همدا شان دکانونه سره بند نه جی لاک ډاون کې مکمل دکانونه بندو او دغه د لاس مونږ د ټول نقصان مونږ دي حالانکه ګورنمنت په دې دغه باندې مونږ ته لګ د ټیکس دغه کې شوټ راګي نو بیا د ټول مال مونږ د دوبۍ نه روړې شو هر زرګرت لې شي الته نه خپل سونه روړې شي خو مصیبت دا دی چې الته نه سړې سونه والی خو ډېر په اسانه باندې دغه طریقې کار ډېر اسان دی بس ټیکس ورکا لګ شانتي صدر هم خود ته په ایرپورټ کې پری دی خو چې دلته رورسې نو دلته د ندی د ایکسایز والو دی د نه اونې سي نو موږ حکومت ته دا یو خواست دی چې موږ له دې کپه د لاک ډاون کې موږ له فیور را نکو نو دا فیور خوراک چې به نو موږ سه امپورټ ایکسپورټ کوو چې دې کې موږ ته اسانه وي سومره ټیکس پدې مې تاسو سعودي عرب نه یا دوبۍ نه تاسو خبر وکړه دلته نه چې تاسو کوم ګولډ دلته راوړی نو سومره ټیکس دلته غواړي په څه حساب باندې ټیکس دی یره جی الته چې کم دی نو تقریبا چې سونه تاسو نه روچا تکړی وي د دوبۍ نه نو د دوبۍ په ایرپورټ باندې تا نه صرف او صرف 190 درهم لري او دلته چې رورسې نو پاکستان کې خو تا ته پته ده دلته د ټول والی دلته ټیکس خبرې نشته وسته غلې ته ولې تالته نغلا کړې ده کنه بدلته نه ټول ضبط کی دلته ټیکس خبره نشته او کدا سه یو نارمل ټیکس یې خوي چې د دوبۍ نه مال لازی او دلته بیا مونږه ټیکس ورکولې بیا بم ټیکوا خو نه جی هغه مال ضبط کی دلته یې څه طریقه کار نه جوړ شوی چې د سومره میاد پوری لکه سومره یو لاس تولې چاراول شل تولې راول 50 تولې راول داغي په مناسبت سره د ټیکس دغه دیو مقرر کړي نه نه د دې ویلویشن نشته جی بس الته نه خو ډیر په اسانه راشي خو چې دلته په ایرپورټ کوشي نو ایف ای اے والا یا د ایکسایز والا دا مونی سی نو جیل تم کی او مال ہم لاڑ شی زبت شی نو دا مونگ دا پر ډیر غټ نقصان دی کمونگ لکه دا چرتا فیوری را دا دی فیوری را کڑی وی کم سے کم دا دی لاک ڈاون پا وجہ چی کم مونگ تاوانو نو کل کانا زکر ما خود تا ستو وی چی دا دی بازار کی دا سی دکان نیشتا چی دا غی دو لکر روپے کرائی دا دا ټولو خغ های کرایانی دی نو کرایانی مونگ دا جیب نور کی مونگ باغی کی خراب شو قرضداری شو پکی نو حکومت خو موږ لاغي کې سره نقل دکانونه را باندې بند کړ خو صفه وره السلام علیکم وعلیکم السلام لګه ته وای دا جی سومره دکانونه دلته پر صدر بازار کې او بیا تاسو لګ دی باندې هم خبر وکړي چې دا کم لاک ډاون تاسو سومره متاثر شوی بسم الله الرحمن الرحیم زمان هم نثار خلیل دی او د صراف اسوسییشن پریزیڈنٹ یم صدر یم تاسو چې دا کم خبر وکړي چې یاره صدر کې سومره دکانونه نو دکانونه خو ډیر زیات دي او خاص کر بیا دی کې په لاک ډاون کې دا واړه دکانونه چې کوم دي کوم کاریګر طبقه ده قزدار ته دا وایم چې اګي اوس څوک پکې رکشا چلی څوک ټیکسي ګاډی رانی ولې بل هغه چلی ولې چې بچی خو ته پیسې غواړي کور کې خرچه غوښته شي اګي د دکان کاری نشي پوره کولې د بجلی بل نشي ادا کولې روزګار داسې خراب شوی دی تباہ برباد شوی دی چې سونه دومره زیاته ګرانه شوې ده چې د غریب سړی د وس نه بهر شوې ده چند کسان به اخلي دې کې به شک نه چې څوک به نه اخلي چند کسان به اخلي نو کم چې واړه دکانداران دي اغي ته د کلو خلق راضي او د کلو خلق چې سمره دي عام مزدور طبقه والا خلق دي اغي بالکل ډاون شوې دي خراب شوې دي او چې سمره ټیکس لکه پراپرټي ټیکس بیل راځي بجلی سره مختلف قسمه ټیکسونه لګولې دي دغه راځي د دې د ادا کولو توان هم نه لري او لاک ډاون کې خو داسې و چې چا سره هغه لشل روپیا پور کې وي د مړي ژوندۍ د پاره عام ختم شو او الټا کا داسې کم کا سرمایدار طبقه وا اغي ته مونږ ریکوست هم کړو چې بې زوم دي غریبي طبقه سره مالی امدادو کوي نو ډیرو کسانو کړي دي ډیر کسانو ته راشن ملو شوی دي نو کم سرمایدار خلک چې وو اغي د غریبو خیال ساتلې تر خپل وس مطابق پوري خو اوسم زوم چې کما طبقه دا غریب طبقه دا کم ورکوټي دکانداران دي اغي بالکل دکان کې کینی پدې نه چې آلته دکان کریم ته وخته شي
او د بجلی بلم ته وخته شي مجبور دي چاغي ټیکسی گاڑی چلے صحیح ذرا تم لگوئے چکم متاثر خلق دی حکومت پکم طریقہ بانی وس چکم صراف خبر منگو کو پکم طریقہ حکومت ساسو ہیلپ کولے شی ہیلپ کولے شی چ سمر ٹیکس سن دی چ دا معاف کی کم ور کوٹی دکانداران دی چ دا گیا پراپرٹی ٹیکس ٹول معاف کی نو کے دے شی چ دے سرا گزارو شی چ ولے چ دل تہ پی دا ٹیکس زورم دے دل تہ پی دا کرایا نو زورم دے او هیڅ نور څه وسیله نشته دی نو ځکه دی ټیکسی لین تر ټول څومره کاریګر دي چې هغه وته ټیکسی چلی مونږ په ډیر پریشانی او خفه یو په دغه شی باندې چې زما یو زرګر ورور تر اوسه پورې د زرو په دوکان ناست وو اوس پردی رکشا چلی یا پردی ټیکسی گاڑی بل موټر چلی نو مونږ ته په ډیر افسوس او دوک راځي کم کسان چې د تیر کال خبره مونږ کو تیر کال په دې ورځو کې اوسط څومره گاګ براتلو او دغه په نسبت باندې اوس اوسط څومره گاګ راځي نو تیر کال چې کوم تاسو خبره کوي نو هغه کې تقریبا تر 50,000 پورې فی توله وه اوس 1,15,1,16 نه تر 20 دا اوړي راوړي داسې دا 4,000-5,000 کې 15 خو بس تړلې ریټ ته خو تر 20 پورې ورسې بیا راکوشي اسې مخکې خو 36 تم رسېدلې وه 30 تم رسېدلې وه خو اوس هغې نه راډاون شوې ده نو د غریبي طبقې د وس نه بهر شوې ده د کلو ولې چې مونږ خو راغلي یو سونه خرڅو اوس چې سونه اخلي څوک نه نو اډو ما سره دوکان کې پرتې نو څه پېږي ولې چې زما تعلق به د کلو خلکو سره وي د غریبي طبقې سره به وي نو هغې د وس نه بهر شوې ده اوس ډېر خلک زه کلو کې ګورم چې آرټیفیشل جوړلي استعمالوي آرٹیفیشل جولری چې کوم دنو هغه استعمالیږي څومره د دې کاروبار سره تړلي خلک چې کوم دنو هغه مجبور دي نور کاروبارونه چې کوم دي دوی هغه شروع کړي نور کسان هم دي دا هغه سره هم خبرې کوم موږ سره اوسه د مینا پاس یو ځل بیا تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو صدر بازار کې موجود یو د مختلف چکم په صدر کې بازارونه دي د هغې تاجران چکم مشران دي تاجران دي د هغې سره خبرې اترې کوو دلته چې د هغې کم کم مسایل دي د تاجر اتحاد صدر چکم چیرمین دی شوکت الله صاحب هغې مر سره موجود دي د هغې نه به تپوس کوو السلام علیکم السلام علیکم جی لکه دا وای جی دلته کم کم غټ مسائل دي پاغه باندې خبرات الری ووم شوې چې کم د بجلی تارونه دي نور د غشان دي تاسو مخبل پاغه باندې خبر د بجلی باره کې دا خبره جی په کار خدا د صدر روډ مین روډ دی هغه بجلی کا کولوی نو پروا نشتا اندرون په شاور کینټ کې چې څومره ایریا دي کنه جی لکه سټریټ دی نو په کار دی چې دلته کیبلې او دا شیزونه بدل شي دا ټول دلته لینونه بدلول پکار دی او کیبل یا چول پکار دی څه نقصانونه شوی او زبر دا تارونه موږ ګور ډیر لاندې دي جاه جاه هم دي دا اوس پر څه نقصان شوی د تارونو د وجه ډیر جاني نقصان هم شوی دی د خلکو مالی نقصان هم شوی دی هورونه تنه سوزل لګیدلې دي پکار دا چې دا کیبل یو لګي او دا نور دغه ختم شي صحیح بیا لکه موږ دا خبر وکړو د لاکډاون تیر چې کوم لاکډاون تیر شو پای کې کاروبارونه چې کوم دي نو هر کاروبار چې دین واغه نقصان نسیدل هغه ډیر زیات خلک متاثر شوی دي تاسو دلته چې کوم مارکیټ کې تاسو تاسو کاروبار باندې څومره اثر شوی دی بیا دغه د دوکانونو کرایان شوی نور چې کوم مختلف اخراجات دي دغه پاړه باندې څومره نقصان شوی دغه سوی دی تاسو دا کلنا کورونا شروع شوی دی جی تاسو کلیک بازارونو کې وګورئ اندرون پېښور کې کې نو ټول دکانونو باندې دا لیکلي کرای کې لی خالی هي غنی صدر کې با په کرای دکان نه ملاوې دو اوس دومره کاروبار خراب دی د ورکوټي دکاندارانو دومره روزګار خراب دی په کار داده حکومت لا چې بلا سود قرضې موږ لا ورکی الا به زموږ دا کاروبارونو خکېږي چې یو یو دکان کې به یو لک روپیا سیل کېدو کنه او زرم زرم لیکي او زر روپیا هم لیکي کم بیا ټی چې دلته لاړو دا غي د وژنه سه نقصان شوی دی چې کوم تاجران دي یا غي ته دا غي په دا کې سه د غره غلې کاروبار ته سګنی کو وسنی بیا په روان وختونو کې دا غي ته سه نقصان شته دی نه یار جی زه په لاره د ماکونه نقصانو بیا د بیا ټی نقصانو بیا ور پسې د کورونا نقصانو کاروباری طبقه او خاص کر دکاندار طبقه ته سره بالکل تباہ شوی دی په کار دا حکومت چې د دې سره امدادو کې ورکوټي قرضې ولور کې
یو بل تاجر را سره مو لاله لغینم ته پوسکا السلام علیکم وعلیکم السلام در لګوي مونږه قتل ډیر زیات تجاوزات دي دې خلاف څوک څه کوي زمونږ د بازار د تجاوزات د لاسه تباہ و باد مونږ دند دکانداران چې کم یو مونږ 900 دکانداران یو بار پر روډ باندې تقریبا 100 دکانداران دي روډ والا زمونږه مارکیټونه پنا کړی دي زمونږ مارکیټونه د روډ والا د تجاوزات د لاسه نخکاری نه مارکیټ پته نه لګی چې مارکیټ کم ځای کې دي مارکیټ گاګ ته نخکاری گاګ نکثر مارکیټ غلط خطای دي د دې تجاوزات د لاسه زمونږه 900 دکانداران چې کم دي په خساره کې روان دي د 900 دکاندارانو بیړه غر کړه په دې موږ ته عمل وکړي موږ له دې تجاوزات د بازار نه ختم کړي که په دې عمل ونه شو موږ د 900 دکانداران چې کم یو دا به موږ روزو په دې روډ باندې موږ کینو موږ به پندونه په دې روډ باندې ږدو بیا به موږ له څوک نه راځي موږ به بیا څوک نه پاسې ځکه چې موږ د تجاوزات د لاسه ډیر زیات خراب یو څوک دی دا دا د مین روډ والی د کیمرا تاسو ګمو کې تاسو په تولې کې مین روډ والا ټول دی غته روتی دي هر دکاندار چې کم دی جی هر دکاندار په 15 فوټ 18 فوټ کې ناشته موږ یو ځل دا فیصله کړې و چې په دې په 3 فوټ کې کینی په 3 فوټ کې موږ بیا د مارکیټ دند دا فیصله وکړه چې 3 فوټ نه دی په 5 فوټ کې کینی خو دې دکاندارانو سره پورې 5 فوټ هم نه دی منلې جی موږ سرکاري اهلکار ته جی دا زموږ درخواست دی چې موږ د بازار په طریقه خپل چې کم د دې بازار مشران به دې سره کې ناشته نشي خبرې ترې نشي کېدې د دې بازار مشران موږ په خپل منځ کې ډېر ځل خبرې وکړې جی موږ یو ځل دې کې پټه مچولې و په 5 فوټ کې موږ پټه چولې و هغه پټه چې تر کم حد پورې چلی دا نو زموږ بازار صحیح و ډېر پر اوټینو ډېر صحیح و هغه پټو نه خلکو تجاوز کو لاړل اتلس فوټه تر وتل او موږ ته ډېر غټ تکلیف دی جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام زستا سو شکریہ دا کوم اول د مشرق ٹی وی والا ز جنرل سیکرٹری مده دی شفی بازار تاسو د تجاوزات په اړه کی متعلق خبره کوي جی تجاوزات تقریبا دا سوم کال دی پنځم شپږم کال دی شدہ تجاوزات معنی منګه احتجاج هم کړی دی درخواستونه مور کړی دی خو زه به دا یو خبره وکم جی چې زمنګ دا 2 میلیون چې د مین روډ جوړ شوی دی دا د خپل مفادو لپاره جوړ شوی دی دا صرف د تجاوزاتو لپاره جوړ شوی دی چې تجاوزاتو لا تحفظ ورکی دا غیر لپاره زمنګ د لپاره چې کم دی دن نه تاسو ګوري 900 هر یو مارکیټ کې 72 70 60 دکانونه دي فرنٹ ته دوه دکان دي چې دوه دکانو چې کم دی شاته دا 70 یا 50 دکانونه دي یا 30 دکانونه دي دا د دوه فرنٹ والا چې کم دی دا غو مارکیټ مخه ورکه کړی دی نو منګه خو بار بار لګې دي اوس تقریبا یو هفته مخکې منګه بیم تلی دې باکې د منګه درخواست ورکړې دي چې مهرباني وکړي منګه دې مارکیټ دې بازار منګه حل لو باسي منګه ار وخت کې په دې معنی لانجیم شوې دي په دې معنی جګړې شوې دي دا 2 مینون شي جوړ شو هم په دغه وجه جوړ شوې ولی چې زه تا ته اجازه در کوم د 3 فوټو یا د 5 فوټو نو په 12 فوټو ولې زکینم په 15 فوټو ولې کینم 40 فوټ روډ دی په 40 فوټ کې تاسو خوده د سیو ګوري په دې مین روډ لګلاټ شي دا د ناس تجاوزات دسی خو یو هدي دا هر یو شی یو هدي چې کم تاسو د غړي د هم تاسو دکانداران دي کنه تاسو په شان دکانداران یغي نو خبره تر وینده مسله نه حل کی چې تاسو یو بل خراب دومره دا کوي په خبرو نه حل کی یره جی په دې معنی خو ما خو تاسو ویل شي په ډیر سوالونه ډیر منتونه دي کې شوې دي ډیر لانجیم شوې دي ډیر جرګیم شوې دي هر قسم دغه شوې خدا خلک نه مونږ دي خپل یونین جوړ کړو اغه دوی خپل یونین جوړ کړو بس د تحفظ د پاره جوړ کړل دي چې بس مونږ دغه سیفټي بس مونږ په مین روډ سي ک 10 فوټ کې راوځو ک په 5 فوټ کې راوځو او ک په 15 فوټ کې راوځو دا د دې لپاره بس سیفټي یونین دي او خپل مفاد د مین روډ د پاره د مفاد دا پروا نه شته چې د نظم یو رو دکاندار ناشته دي هغه دې غریبۍ لراغله هغه هم دلته سموزدوري کوي نه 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 دا خبره نه شته بس په مین روډز ما به چي د زپي ګوز ما کار پی څومره متاثر شوی دی کورونا لاکډاون دی دا خو تقریبا زه به دا ویم چې دا دنه مارکیټونو کې څونه دکانداران دي دا مین روډ هم زه دا یادوم دا په کرونا کې متاثر شوی دي د کې څه شک نشته دي خو نه اوس موجوده شي دا کرونا ختم شوی دا عذاب نو مونږ نه لري کیږي دا عذاب مونږ حکومت ته اپیل کوو چې برای مهرباني په دې تجاوزاتو باندې تاسو غور وکړئ راشي چې کوم حد بندی دا په خپل حق کې نه وي زموږ دکانداران به دغه نه کوي مخالفت نه کوي مشرق ٹی وی مہربانی چې دی تجاوزاتو خلاف دی منګلارل
امنګ نه خبره ته ریلی من انتظامیه تا اغي دراشي په مقدي مقدي وګوري ک دي نه روتي من چې داسو کسان انټرویو ورک دا دي الټه جرمانه کی کروتی دي دکاندارانو ته من خواسته یا بلې چې تاسو روزه خصو نه روزه تاسو لرشه د شپې مارکیټ ان چې غز بدل من درکو چې دي درې غز نه سي سلور غز نه سي کشپک غز نه سي آیا دا بازی بازی مرګری وای چې دا دغه ټول د مفادو جنگ دی خو ار یو سړی هغه وړي دی خپل طرف ته راکاږي وای زمون کور ته دا لار دی لوا دا نه وای چې زما کور دی هم بادي ضرور کور نه دی هم بادي روډ والے وای چې زمون کور دی بادي موږ له خدای روډ را کړی دی تا له روډ در کړی خو موږ د روډ حکومت ته اپیل کوو چې تاسو دی له یو حد ورکی موږ د دکاندارانو خلاف نه یو خو هر یو سیدی یو حدی او چې حد نه بار شي نو بیا به موږ مجبور شو موږ به روډ ته وځو په مجبورۍ باندې موږ به دا چاپیانې والو یا ایسې چولا ادا به ورکو چېرې موږ له دننه ګاګ راتلی نه شي نو ته به دا تاسو زموږ دا چاپیانې والے خو تاسو لږ په دې مارکیټونو باندې دی روډونو تاسو په دې روډو په روډ کوم دکان دی او د مارکیټ کوم پوزیشن دی تاسو لږ د هغې تصویرونه والے تاسو هغه هم انتظامیه ته یعنی ستاسو ټی وی دا انتظامیه ګوري هغه مې هم ګوري دلته تاسو کاکانو سره خبرې وکړي نو هغه موږ دا نه وایو که تاسو ته خخ کاری دي دغسې ناستې یو فوټ دې نور هم زیات شي. د دې دې ګاګ کرنا تپوس وکړي موږ دې مکوې موږ تاجر د مارکیټ والا تپوس په خدای تعالی یقین وکړه اوس پیو ګرځا تر دې آوازونه واوره تر دې بد اخلاقی واوره ټول ارباب روډ ته ګاګ لاړلو کم اخلاقیاتو د وجه قسم دې دا مارکیټ تباه شو گینی وسم هغه دوکا هغه پہلا شپی مارکیټ کو چې کم به بار اخبارینو کې راتلو د بار ملک هغه شپی مارکیټ هغه شپی مارکیټ اوس میټاو دی زه ګرځم په خدای تم دې نه دې ته چاویزاتو د وجه خپل دکان ته تلې شمه ایست د وجه نشم تلې او ته کیمرا خپل وګرځو موږ د تدا نه یو چې یار موږ خسړی یو موږ راوتی یو ته دا کیمرا وګرځو د دې اخلاقیات هم درته پته ولې دي اوازونه هم درته پته ولېږي یو بل تاجر السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما ذاکر نامه د مین بازار دکاندار دی دو خو اعتراض نه کی دی یو خبرو کې دوه یونین جوړ دی خو دی دو په خپل کور باندې مطلع اعتراض نه کی دی طرف ته لګ مخوا چا او ته کی مرم نه لګ دی خو ته یو سودا وګوره چې دا تجوازات دي کنه دا په خپل مطلع ځای کې ناسي الان کې دلته ټول زرګران دي او دا غینه به وجود هم چې دی راوتی دي زمنګ په کور کې چې کم دی جنگ دی زمنګ په کور کې په دې باندې جنگ دی دا زمنګ په دې مین بازار باندې دی تراس کی خکې زه دې سره بالکل اتفاق کوم چې په دو فوټو کې کینو دا زما کور دی خبخ کاری که په درې فوټو کې په پنځه فوټو کې خو زه دا وایم چې یو ګوت ځان ته نشته تاسو ور ګوت ځان ته به راځي جی جی اوس تاسو لاړ شئ په دې دې چې کوم خبرو کې د دې دکانونو ته تاسو پیل زی ورته زستا دکان ګورم ستا دکان ګورم چې ته په کم ځای کې ناشته الان کې دا 18 فټ تک 20 فټ دا زمنګ لار ده ٹھیک دی دا غیر دو 4 فټ یا 5 فټ دا په هغه 5 فټ کې تو ګوره دی الګ یو اعتراض وکړلو چې زما زنانم ناراضی دام دکاندار دی ٹھیک دی کنه ته پاغه کې وګور چې یو کس نه دویم کس د ستلې شي د دې دو دکانونو کې چې دا کم تا ته ویلې بیا چې دې دو خبر صحیح وي ز پخپل باندې دکاندار يم ز شټر سره کینم ز در سره ګور دا لوس کو مزر د دستخط کوم چې شټر سره کینم چې مال رزق الله پاک راکې راته به راک خو لکه د سده چې په یو اعتراض او په بل اعتراض دا دې دو چې ویل چې دوه یونین جوړ دي کنه دا په دې وجه باندې جوړ دي چې دې دوی رستو شي او غې دوی چې مونږ نه رستو کی دې دوی مخ کې شي غې دوی مونږ خو لکه به ما خبره زیو غوته چې زه بل ته نیسم سلور بزان ته نیسم بل دا دې خو ته تاسو لګو ګوري یا په دې اعتراضونه نشته په غې اعتراض صرف هم دا یو شپې مارکیټ دی د دې په اقتدار کې چې کله دې دغه یونین په غې کې بس په کاوازونه کې الحمدلله زمنګ یونین چې راغله دی کنه نسپک هواشتا نسپک خبره شتا او درش الحمدلله تاسو بازار ته ګوري دا نه رشته چې هغه چا خبره صحیح پکې څوک ته دې نشي او وجه سره چې الحمدلله هر سړی خوشاله دی چې څوک دا خبره کوي کنه چې څوک دا خبره کوي هغه د خپل اصلاح پیلو کی ٹھیک شو خپل اصلاح دی او کې بل ته به اطلاع کی
مارکیٹ نو تو دا مین روڈ خبر کئی دا دے ہر مارکیٹ تلار شی اد گوری چھ مارکیٹ زمنگ دا 44 فٹ روڈ دے 44 دے روڈ 22 فٹ یاد کر 44 دے دا من دا توغ چجی ماتی کڑے مو سے ظلم زیاتے کڑو اگے باوجود من یونین جوڑ کو الحمدللہ زم یو 10 یونٹی دا چھ نسپک ہواش تا دا گا کی عزت احترام شتا بل الحمدللہ دینہ 10 اویتی کے بازار تو کو سمرا رشتے او وجہ دارا چھ الحمدللہ ہر سڑے خوشحال حالات بیرتا خوشو الحمدللہ ډیر خوشو خو صرف دا خبره ده چې دنه مارکیټونه زتا سولار شي دا خو 44 فټ روډ دی چې د کې خلک لس فټ روتی ټیک شو الته چې دی کنه 8 فټ روډ هغه مارکیټ کې 4 فټ روتی 2 فټ لار 2 فټ کې اسیم یو بل سره ټچ کیږي پروگرام کې سره یو بل مرګره مولا لري راغی زم ته پوښتنه کوم السلام علیکم وعلیکم السلام روجان تاسو کاروبار چې کوم دی هغه د کورونا چې کوم لاک ډاون تیر شو څومره سر پاغي شوی پاغي خډه زیات اثر شوی آی کې بدرې میش بند وو کرایان مالکان غوختي او ټول کاروبارونه ورسره خراب شوی او باندې بجلی بل نو ما غرنګ راتله او شاګردانو تنخواګانې غوختي او داسې چم کری پرې نه ښه او داسې د غیره وجه ډیر زیات نسخان خلکو کو معلومه پاتې وګرایانې خلکو غوختي او د هغې وجه ډیر زیات خلکو نسخان وکړو اوس چې کوم د لاک ډاون ختم شو دوباره خلکو حل چل چې کوم دی بازارونو کې دوباره شروع شو نو کاروبار سره لږ ډیر گزاره واپس وکړه لږ ډیر گزارو کا دا ټیکسونه ما غرنګ حکومت طرف هغه غرنګ ټیکسونه وار یو شیز را وای حکومت طرف هم سره هیڅ امدادو نشو نو چې کوم دلته کوم وکړه ډیر زیات تجاوزات جوړ شوې دي د غیر وجنه زی په ځکه موږ پارکینګونه جوړ شوې دي ا دې لپاره یو سرکاري سی پارکینګ پلازا نه نه پکاره وار سړې بس خپل حکومت ته بس سړک د پاسه غوډري موټر سایکل ګاډي ریډو والا دا یو شی خپل یو غره بس حکومت جوړ شوې دي دا سړې خپل یو خوخه ده چې کوم مسایل دي نور په دې بازار کې موږ قتل د بجلی تارونو په حواله سره د غشاني د بجلی بلونو په حواله سره دا حواله سه حکومت نه سه وختنه کوي بس حکومت لنګوز دا غوړون دا لګډون څومره نسخانه دکاندارانو شوی کرایان نه واغشتل شوی ډیر نسخانه مو شو اوس کم از کم دا ټیکسونه هم ته معاف کی لا کم کی نیم کیا او دا بلونه کم کیا او دا څومره شزونه اوسم سره حکومت لا سوال صحیح ډیر مننه بالکل جی پیښور صدر کې څومره تاجرانو دا غی سره زمنګ خبره ترې وشوي یو شمیر مسائل دي چې پاکي د ټیکسونو په اړه باندې دوی خبره کوي چې ډیر زیات ټیکسونو په دې باندې لګي دا غی سره سره دلته تجاوزات دي چې کوم ترقیاتی کارونه شوي دي چې پای کې هم مسائل دي دا غی سره سره کومګه د بجلی د تارونو خبرو کو نو زی په زی باندې تارونه زولند دي دا غی لوجه دی و چې بار بار دا شانی واقعیات هم شوي دي نو در باب اختیار نه دوی څومره تاجران چې دی دوه غوښتنه کوي چې د بازار خلکو ته دی لګ توجه ورکړي شي څومره لاک ډاون تیر شوی دی پای کې دیو کاروبارونه ډیر زیات متاثر شوي دي نو په دیو دی ټیکسونه چې کوم دي پای کې لکه مې وکی او دوی ته دی بلاسود قرضې ورکی چې دی کوم خپل کاروبارونه وړې وړې قرضې تور کی دا خپل کاروبارونه دوی دا شان جاري وساتي ګرانو کو هم دې سره د پروګرام ټیم سرتر سي اجازه واړو الله پامان